بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زما عزت مندو مشرانو کشرانو زمونږ دا غونډه چې شوې ده د دې یو مقصد دی چې څنګه به آیس ختمیږي څنګه به نور منشیات ختمیږي زمونږ سینیئر سر به هم تاسو ګایډ کی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لکه څنګه چې زمونږ دې ملګری ووي چې دا شیس چې دی دا آیس چې دی دا یو نالت دی او دا یوازې مونږ نشو ختمولی او چې دا په کومو علاقو کې یا په کومو کلو کې یا په کومو محلو کې ختیږي نو زما د ټول خلکو ته دا خواست دی چې هغې مونږ ته په ټایم باندې بر وخت هغې مونږ ته ټیلیفون کال کوي او یا مقامی دانې ته راځي او هغې سره رابطه کوي مونږ به د هغې نوم چې دی هغه ځان سره په راس کې ساتي دی ته وګوره تنخواګانې به دویلي او کسان به ورته مونږ ښایو ولې څوک ځان له کار ګوري سه خدایا پاکا دا پردی جیب پیسې وستل ډیر ګران کار دی کنه خو خدایا ته مې مل شې نیکا څه خبر شوې یو کنه د څه رابطه شه وای نوې کمیټي جوړه شوې ده او پولیسو داسې حل غول راغیستې دی او آیسو پسې راغیستې ده او نوې سیچو رابدل شوې دی منظور خان خو خیال کوه نیکا ډی ته ریال نه کی منظور خان به ماته څه وایي ما زه په خپله خان یم اګوره ډېر خطرناک سړی دی اګوره سړی نه معاف کوي په لاسانه مړنه مړه کشم نشي کولی ماته زما مخې ته ری راشي زه صحیح ده السلام علیکم افاق رورا خیر اسیم خانا څنګه چل دی داسې بیٹی ما بیٹی ما ولی کالیس تا نی تلی سو یہ لکا افاق رورا ولی تا خبر نی سو دسا نا یہ لکا مسلمان کالیش میں ٹاپ کا دا سوی دا خوڑی دا خوشحالی خبر دی مبارک شا میرا بانی میرا بانی یارا واقعی خبر دا کنا چی دا خپل سپینگیر پلار اگر مانو دی پورا کل او آقا روز دیر لری ندا چی تا با یو غٹ افسر جول شی بس رو از آواغانی کوا ورزم پا پلار بانی خوش خبری کوم سیده دا خبر ٹک تا خو گوری روز تو مبارکی لی درزمو چی گوری مطیان دی تیار کلی پیغام شرورا تابداریو زا ورزا ورزا ولی رورا ولی دمرا پریشانی لیتی پر رورا پریشان نیم خونن می دزوی ریزلت تی چه خدای خبر سنگا چل بشیوی مالا سغم که آقا در آروان دیست السلام علیکم داجی وعلیکم سلام کاکا جی سلام علیکم اسیما بچی څنګه چالو شو داجی کالج می ټاپ کو او غم پډی رخو نمبر سرا او بچی زندہ باد زندہ باد منم دی بچی زما تا نوم دا توقع چې ان شاء الله ته به ورځ کامیابی کې خپل کالج بټاپ کې زه بچی چې کور ته ورځو لکه پرورا دا بخایه کار تو کا بیا تر اعظم ها زور شه دا هغه بچی خان جی خان یا تا ته مال کم مال را کړو کنا هغه خو په کالجونو کې او په یونیورسيټو کې خور کو ریرا نه خوشاله کاس غره تا څنګه چلو کو ونه کا پدې علاقه کې می دا ایس داسې خور کړی لکه سړی چې پیپسی سکي پیپسی ایو بل خبر را تا کوم دا تل وخت دا ما شومان نری دوی له خو پولیو ور کوي کنا او ما کسان خوارې کړی ما یدی پزې ولې دا ایس ساس کی ور کوي دا ایس ساس کی چې نسل نسل تباشي 10000 روپے تنخواہ میں دل سے واکڑا را روانہ میاش کی وئی وئی نو اے خان جی جو 5000 روپے را کا مرگو سے دم چکر لا سپ پیسو سکے بے گال بر دے میرا ولا ما او خ قشتہ پروگرام ری شراب نہ کبا پونا را دے را پچی یا اللہ ست لاگ لاگ شکر دے چھ ما تا خو دادا خوشالی روز خولا خدایا اسما بچی څنګه چل دماغ کې بل تعلیم نور سکه دا جیو ما د مرګورو نه تاسو وګ خدا جی د حبغان خبره دادا چې مخ کې تعلیم باندې ډیره غټه خرچه راځي دا جیو زمونږ د وس نه بار ده یا بچی ته غم سره کې ستا دا جی ژوند دی کنه ته خو معلومات وک کنه دا جی که دستا سو خو نو باقي تعلیم به زه پرایویټ وکم یا بچی دا ته څنګه خبره کې تا باندې دونه تعلیم ما ډیر وځي لوک چې ته اوس بخایې سبق پرایویټ وې بچی ته معلومات وکا زیم کنه زب بندوبس وکم کنه دا جیو ما معلومات وکا س دونیم لک روپې خرچه پر راځي دونیم لک روپې بچی تا
تو غم مکوا ستا دا تعلیم بزا پتا پورا کوم خو بچی تو بگوار زمار من خام خواب پورا که او دا دی معاشره خدمت بکه بچی وستا دا ما غطر ماندی انشاءالله ام دا قشانتی بکیگی ام دا دی معاشره خدمت بکوما او ستاسو ارمانونو بسر ترسوم دا جی ستاسو ارمانونو بسر ترسوما بچی زرازما زس بندوبست کوما ها ہاں جی سلام علیکم وعلیکم السلام واجی ضرور سنگے خیر دی جی تاس سنگے یا خیر خیر دی یرا خان جی ماوی تاس سلام با مکم ہوتا است ملک ضرورت پیش شوی دی سو ضرورت یرا جی ماوی لما قاسم بچی چی دی تاغر داخلی دا پار لگی پیسے پکار دی سومرا پیسے یرا جی بس 2.5 لاکھ روپے نو دا بت بیا ما دے کم دینا راکے یرا خان جی چکا خیر یاسم بچی می کامیاب شی او نوکر شی انشاءاللہ ضرور بیلہ در کوما یا با دے نو کری گی یا با نو کری گی یرا خان جی بس خیر دی جی تا سورا سر لگ ناکامو کیا که پیسی مرا کری نو دا احسان بامزا چرے میر نکم جی واجی دا یو خبر دا کوما خو بدے اون گانے و خان جی ولی بے بدے گانم وای جی سا خبر دا واجی دا ما دا بی چی دستا دا کم کور دے دارا باندے خرس کا کار سا خان جی سا خپل کور خرس کما واجی ضرورا چې زویر نو کرشی دا سی بلس کورو نو آلے آو خان جی ستاسو خبر بلکل ٹک تا انشاءاللہ چې زما سم بچی نو کرشی کنا نو دا سی بزر دیر کورو نو آلم تا خبر را خان جی بس کور تازم کاغذو نو روڑا ما او بس دا سو شوا چه بس کور ما پتا تو خرس که جی زور شزا زور شزا رسیش بس سلام علیکم از غریا دا دپس زیبانی نظر ساتا چه دیم غوری پدغی کار را والے نیکا پیغمشا تی بلز دا ایسو پروفیسر کم پروفیسر دا شانتی نرا رازے چه پی وردو السلام علیکم کاکا جی وعلیکم السلام پاک بچی کی نا سنگے کاکا جی خیر دی بچی تی سنگے خی خیر دی شکر دی کاکا جی آقا اسم نفکاری بچی اسم خوتلی داخلی لا خا کاکا جی خبرم کولا ہم خبر سیم جتا تو کور خرس کلی ای بچی ما سره بل سلار نوا دا کور می خرس کدا غدا داخلی دا پارا او بچی کهیر انشاء الله چې سیم کامیاب شي کنه دا سبب جو لس کور والو خا کاکا جی بزه بده نو سوار شمه او بچی ته چردا زی چې بوس کی بیا بزی نه کاکا جی بس سیم راشی نو بیا به یوزه چې اوس کو حزه ټیک دا بچی زه زال دې ملشا یا الله دې بچی ملشی تمه بچی چرته رواني چرته رواني مدا جی خوينه چې بار رواني ما او وسي چړل درا غستي چرته رواني او چرته رواني سړیا اسه ما بچی یا بچی یا رب العالمین په دې بچی مې خیر چن څه شو دي اسم خان دا را تو وای چې تسنګ په چټه راغلي زه په چټه راغلي نه ما سپیشل تا پس راغلي مو چټي مې راغشته دا ولی اسم خان څه خبره ده خبره ده دا کنه تا ته چې ما دوه پیرې رنگو کو دا رنگ دی ولی کټ کو یاره بس ته مصری پیا ته اوس راته وای ستا ټول گیلې بوس ختمې کم یا د خدای مسلمانا الته می ټول مرګری په انتظار دی چې ایس په اوس راش ایس په اوس راش ته د ایس ولی نه رالیږي وې اسم خانا دا مر ایس کنا چی دی خو ګوره چې په جیبونو کې بدی مو یار دوست سره بری می دا اورې په دا حکومت ډیر زیات سخت شوی دی ایس چورا بدل شوی دا غدلا سمو سم نشو کولې اوس په مال د ایسو څنګه چلکه راز اوجرې ته چې درکم دلا داسې حساب دی زه ته ورځه زه کپړې چینج کوم زه درځم صحیح ده صحیح ده زه ورځه کاکا جی اسیم څه شو ولې پاخه بچی خیر خودی کنه او کاکا جی خیر دی په پته نه پیګم اوس چې د کور وته دو نو په خار په خار ولل ګلو چې د اخر په د باندې چل څه شو دی اومده خبره له خورالم کنه کاکا جی ولې بچی خیر خودی سدي کاکا جی د کالج مرګوره راته وی چې دی الته کې په کالج کې آیس شروع کړی دی او غلط مرګورو سره کینی پاسي تاسو به بچي په درو خوري دي ما په دې خپل سترګو لید کاکا جی چې د امجد کسان سره اوسم ولاړو خبره کولې تاسو به بچي دا به کو سوسا کاکا د دې حل او صرف پولیس ته او بچي تا بالکل ټیکو وی خبل زمون پکلی کی پولیس والو جرګه کړی دا او دی ویلی و چې یم په چا شک راځي یا خرصول وانه وینه نو د دې لپاره مونږ خپل ټیم جوړ کړی دی انټی نارکاټیک او بچي
نن خو په زما بچی را وړی دو سبا به په نور داسې به ځوانان را وړی او د هغون کلی به تبا شي بچی زه به ردي خامخا خلاف فیار درج کوم کاکا جی او حکومت دام ویلی دی چې دا څوک فیار درج کوي نو د دوی نوم به نه ښکاره کیږي الله دې حکومت له نور هم خدمت ورکړي چې د دې سیزونو مخنیوي وکړي راځه بچی چې ورشو السلام عليكم وعليكم السلام راضي كيف انا تباشو سیمه داجی سره ملو شا اے داجی او داجی جیل ته مې بوزي داجی ما ماف کا داجی داجی ما ماف کا سیمه بچی ستا د هم مستقبل لپاره خو ما خپل کور خرڅ کو خو بچی ما ویل ته بر دې معاشره خدمت کې خو ته خو د دې معاشره لپاره ناصر شوې ناصر او سیمه بچی کنن زتا بچ کم سبا به د شانتی نور پلار خپل بچی بچ کی او ته دې معاشره دا داسور به نور هم زیات شي بچی زه تا نه شم بچ کولی بسم الله الرحمن الرحیم زه ڈی پی او چار سدا آصف بہادر تاسو ته مخاطب یم زه د خان واینس ډیره شکریا ادا کوم چې هغوی د معاشره د بهتری لپاره داسې ویډیوز جوړوي د هغې سره د خلکو اویرنس سوا کیږي نو زه د هغوی شکریا هم ادا کوم او بیسټ آف لک ای او زه خپل ټولو وروڼو مشرانو کشرانو ته دا درخواست کوم چې تاسو د آیس او دغه شان د نورې نشې چې دي د هغې نه ځان بچ وساتئ څنګه چې تاسو دا ویډیو وکتله په دې کې یو مثال تاسو ته مخامخ شوی دی خو داسې نور هم ډېر شي مثالونه دي چې په یې کې یو ښه ځوان چې دی نو هغه د هغه زندګي د آیسو د وجې تباه شي او هغه د معاشرې لپاره یو بوج جوړ شي نو آیس یو لعنت دی یو ناسور دی
او زما ټولو ته دا درخواست چې تاسو دین ازان بچو ساتي او کوم تاسې سو خبري چې تاسو په علاقو کې سو خرسي نو تاسو متعلقه پولیس سټیشن ته دې اطلاع ورکوي چې د دې نشي او د دې ناسور مخنیوي وشي. ډیره مهرباني.